بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی اکټیو ترانسپورت. ترانسپورت څه ته وایي؟ سیزونه د یو ځای نه بل ځای ته وړل راوړل چې کوم دی دې عمل ته څه وایي؟ ترانسپورت ورته وایي. صحیح ده؟ اوس خبره چې کله د اکټیو راشي چې اکټیو ترانسپورت څه ته وایي؟ نو ګوره اکټیو لفظ نه دی که یو پارټي واخلې که نه، مثال طور پی ټي آی پارټي واخلې، نو په دې کې چې کوم یو کس داسې مخکې کېږي، هرې جلسې لځي، ګاډی بوزي، موټرسایکل بوزي، خپل پټرول خرج کوي، خپل انرژي خرج کوي، که نه خپل ټایم ورکوي، د مخکې تلو کوشش کوي، محنت کوي، نو خلک وایي دا کس په دې پارټۍ کې ډېر اکټیو دی. ټیک شو که نه؟ ولې اکټیو دی؟ مطلب دغه کس انرژي خرج کوي، دغه کس خپل ټایم ورکوي، پیسې خرج کوي، که نه؟ نو ځکه ورته وایي چې دا کس په پارټۍ کې اکټیو دی. دغه شانتې هغه قسم ترانسپورت چې په هغې کې انرژي خرج کېږي هغې ته اکټیو ترانسپورت بیا وایي. یعنې مطلب د څیزونو وړل راوړل چې په هغې کې انرژي خرج کېږي دغه عمل ته څه وایي؟ اکټیو ترانسپورت ورته وایي. ګورئ ډیفینیشن له به مونږ راشو. The movement of molecules یا the movement of substances from lower concentration to higher concentration with the expenditure of energy یعنی ATP is called active transport. هغه عمل چې په هغې کې سیزونه یا مالیکیولز زموږ سره د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته ځي او په دې عمل کې انرژي یعنی ATP خرج کیږي. ایکسپنډیچر څه ته وایي؟ خرج کېدلو ته. نو دې عمل ته څه وایي؟ اکټیو ترانسپورت ورته وایي. په ساده الفاظو کې ګوره، مثال طور په یو ځای کې چې کوم دی سیزونه لږ دي، کنسنټریشن یې کم دی، او په یو ځای کې چې کوم دی سیزونه ډېر دي، کنسنټریشن یې سیوا دی. ته دغه لږ راخلې او د ډېرو له وړې او انرژي په دې عمل کې خرج کې، دې عمل ته څه وایي؟ اکټیو ترانسپورت ورته وایي. صحیح ده؟ اوس به مونږ ایکسپلینیشن له راشو. Sometimes the cell membrane helps to move the substances against concentration gradient. دوی وایي چې کله ناکله زموږ سره سیل ممبرین سیزونه د کنسنټریشن ګریډینټ مخالف بوزي، اگینسټ یې بوزي. صحیح شو؟ اوس کنسنټریشن ګریډینټ څه ته وایي؟ دې لفظ له راشئ کنسنټریشن ګریډینټ. ټیک شو؟ کنسنټریشن ګریډینټ ته وګورئ. مثال طور دا زموږ سره سبسټانسز دي، مالیکیولز دي، څه سیزونه دي چې په دې ځای کې ډېر دي او دغه په دې ځای کې څه دي؟ لږ دي. نو مونږ دا ویلی شو چې دلته کنسنټریشن سیوا دی او دلته کنسنټریشن کم دی. نو که په دې دوران کې مونږ مطلب یو لاین داسې ډرا کړو اوسه، صحیح شو، د یو د دې ټاپ نه د بل د دې ټاپ پورې، د یو د سر نه د بل د سر پورې، نو دا چې کوم سلوپ زمونږ سره راغی، کومه چړایي راغله، نو دې ته څه وایي؟ دې ته کنسنټریشن ګریډینټ وایي. ټیک شو که نه؟ اوس که مطلب زمونږ سره دوه لفظونه تاسو یاد ساتئ، یو اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ دی او یو اگینسټ د کنسنټریشن ګریډینټ دی. اوله به مونږ راشو اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ مومنټ څه ته وایي. ګورئ مثال طور تاسو ووایئ لکه دا سبسټانسز یا دا مالیکیولز به د دې ځای نه دې ځای ته په اسانه ځي او که دغه به د دغه ځای نه دې ځای ته په اسانه باندې راځي. ښکاره خبره ده. دا چې کوم هایر کنسنټریشن دی د دې علاقې نه به زموږ سره دا مالیکیولز دې علاقې ته راځي، دې لوور کنسنټریشن ته به راځي. دا عامه خبره ده، کامن خبره ده، نارمل خبره ده. نو دې ته مونږ اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ وایو. یعنی مطلب چې کله زموږ سره مالیکیولز د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته راځي، دې ته مونږ اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ مومنټ وایو. صحیح شو؟ خو دې ځای کې تاسو ته وایي چې اگینسټ د کنسنټریشن ګریډینټ. نو اوس د اگینسټ څه ته وایي؟ مخالف، خلاف، الټا. نو په هغه کیس کې به بیا زموږ سره یاد ساتئ چې زموږ سره به دا مالیکیولز د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته ځي، نو دې عمل ته بیا مونږ څه وایو؟ اگینسټ د کنسنټریشن ګریډینټ. او دا خو عامه خبره نه ده که نه، کامن خبره نه ده که نه. صحیح شو؟ نو د دې باندې به خامخا څه چل کېږي؟ انرژي به پرې خرج کېږي، نو د لوور کنسنټریشن نه به هایر کنسنټریشن ته ځي. نو ګورئ په بریکټ کې ورته مونږ لیکلی هم دی چې یعنې مطلب فرام لو کنسنټریشن ټو هایر کنسنټریشن. کله چې دا مالیکیولز د لوور کنسنټریشن د دې علاقې نه هایر کنسنټریشن علاقې ته ځي، نو دې عمل ته اگینسټ د کنسنټریشن ګریډینټ مومنټ وایي یا دې ته فرام لو کنسنټریشن ټو هایر کنسنټریشن مومنټ وایي. او ګورئ this uphill movement requires the expenditure of energy یعنی ATP. ګورئ وایي دا چې کوم uphill movement دی که نه، هل څه ته وایي؟ هل چټان ته وایي، پهاړ ته وایي، غر ته وایي. او اپ هیل څه ته وایي؟ چې کله ته دې غر ته بره خیجې نو دې ته اپ هیل وایي. نو دا اپ هیل مومنټ چې کوم دی وایي دې دپاره انرژي پکار وي، انرژي د دې ایکسپنډیچر پکار وي، انرژي به پکې خرج کیږي. دا داسې نه کیږي. یعنې مثال کې طور پر ته چې کوم دی نو د غر په سر باندې ناست یې او ستا سره چې کوم دی یو غټ بال دی، نو دغه بال ته د غر د سر نه راپرېږده او په خپله به ښکته راځي. نو دې ته اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ مومنټ وایو. په دې کې څه انرژي نه خرج کیږي، دا پیسیو ترانسپورټ دی. ټیک شو؟ خو
که فرض که ته زمونږ سره په چړۍ باندې برخې چې دا بال غر ته وړې نو بیا به څه کې انرژي به خرج کړې دا به دې په شا کړی او روان به یې غټ بال دی که نه نو مطلب ته به چې کوم دی انرژي خرج کړې او سا به دې لنډه لنډه کېږي نو دا به حالت چې کوم دی نو ته غر سر ته رسې نو ته به انرژي خرج کړې دې ته څه وایي اپ هیل مومنټ ورته وایي کله چې ته باره وړې داسې د لو کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته وړې صحیح شو نو په دې کې به انرژي خرج کېږي اوس دې ځای له راشئ فار اکټیو ټرانسپورټ اف سبسټانسز carrier proteins present in cell membrane use energy and move them against the concentration gradient دوی دا خبره کوي چې کله ګوره اکټیو ټرانسپورټ کیږي د سبسټانسز یعنی مطلب کله چې مالیکولز د لو کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته وړل کیږي نو د دې لپاره کیریر پروتینز لګیدلی وي کیریر د کیری نه راغستل شوی دی کیری څه ته وایي وړلو ته نو هغه پروتینز چې هغه وړل کوي زموږ سره سیزونه د یو ځای نه بل ځای ته هغې ته کیریر پروتینز وایي نو دا په سیل ممبرین کې پریزنټ وي ټیک شو که نه یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی دا سیل شو که نه دا سیل شو او دا سیل ممبرین شو دا چې کوم دی پکې نیوکلیس شو نو په دې سیل ممبرین کې زموږ سره دلته کیریر پروتین لګېدلی وي ټیک شو که نه په دې پروتینز باندې چې کوم دی نو مالیکول زموږ سره د یو ځای نه بل ځای ته ځي راځي یا مطلب د بهر نه دننه ځي یا د دننه نه بهر ته راځي نو دې ته موږ کیریر پروتین وایو نو دوی دا خبره کوي چې کله چې اکټو ټرانسپورټ کیږي نو په هغې کې به دا کیریر پروتین څه چل کوي انرژي به خرج کوي نو دا مالیکولز به اګینسټ د کنسنټریشن ګریډینټ بوزي یعنی مطلب د لو کنسنټریشن نه به هایر کنسنټریشن ته بوزي په کوم ځای کې چې لږ دي هغه لږ به هم راخلي او هغه ډېرو ته به یې وړي ټیک ده نو دې عمل ته څه وایي اکټیو ټرانسپورټ ورته وایي اګزامپل له به موږ راشو کوم چې مثال ورکړی دی ستاسو په کتاب کې دوی دا وایي چې سوډیم او پوټاشیم چې کوم دی are actively transported across the membrane according to the requirements ټیک شو یعنی مطلب دوی دا خبره کوي چې دا سیل کې نه دی په نیوران کې خاص کار نیوران یا نرف سیل دا زموږ سره نیوران دی یا نرف سیل دی نو دوی دا خبره کوي چې دا سوډیم او پوټاشیم اکټیولی ټرانسپورټ کیږي یعنی مطلب په دې باندې انرژي خرج کیږي او دا چې کوم دی د لو کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته وړل کیږي یعنی مطلب په کوم ځای کې چې کم دي د هغې نه هغه ځای ته وړل کیږي په کوم ځای کې چې سیوا دي او دا په څه وجه باندې according to the requirements ځکه چې د سیل ضرورت وي ریکوایرمنټ وي نو ګورئ دا زموږ سره چې کوم دی نیوران دی دا ډنډرایټس دي دا سوما یا سیل باډي ده دا پکې چې کوم دی زموږ سره نیوکلیس دی او دا چې کوم دی اګزان دی او دا پکې اګزان ټرمینلز دي نو په نیوران کې چې میسج ځي نو د دې طرف نه داسې ځي اخوا طرف ته ټیک شو نو اوس ګورئ که فرض که مونږ دا نیوران یا نرف سیل چې کوم دی د دې یوه حصه راواخلو ستاسو په کتاب کې چې کوم دی د دې یوه حصه راغستې ده ټیک شو یعنی مطلب زه د دې ځای نه واخله د دې ځای نه واخلې د دې ځای پورې دا سیل ممبرین راکټ کومه ټیک شو دا ما راکټ کو او دا سیل ممبرین چې کوم دی ما دلته راوړوې په دې ځای کې چې کوم دی دا سیل ممبرین ما غټ کو ټیک شو دا لږه حصه مې راکټ کړه د دې ځای نه واخله د دې ځای پورې او دا مې راوړله او په دې ځای کې مې درته ډرا کړله نو ګوره سیل ممبرین خو تاسو ویلی دی که نه سیل ممبرین یا پلازما ممبرین مونږ دا خبره کوو چې دا سیل ممبرین یا پلازما ممبرین چې کوم دی دا ګوره لیپیډ بایلیر نه جوړ دی نو ګورئ په دې ځای کې مونږ دا چې کوم سیل ممبرین دی د دې نرف سیل یا د دې نیوران نو دا مونږ څه کو غټم کو په دې ځای کې نو دا د لیپیډ یو لیر شو او دا د لیپیډ بل لیر شو نو دا زموږ سره لیپیډ بایلیر دی ټیک شو اوس په دې کې چې کوم دی زموږ سره کیریر پروټین لګېدلی دی ټیک شو کیریر پروټین ورته مونږ دا دی لیکلی دی نو دا کیریر پروټین پکې دلته لګېدلی دی او دا چې کوم دی نو سبسټانسز یا مالیکولز چې کوم دی د هایر کنسنټریشن نه د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته بوځي انرژي پې خرج کوي ګورئ څنګه دا چې کوم دی آوټ سایډ دی او دا یې ان سایډ دی آوټ سایډ او ان سایډ نه څه مطلب دی ګورئ دا د دې نیوران آوټ سایډ دی که نه دی د نیوران نه بهر سایډ نو دې ته مونږ څه وایو آوټ سایډ ټیک شو او دا په نیوران کې دننه علاقه ده که نه نو دې ته مونږ څه وایو ان سایډ ټیک شو نو همدا ممبرین مونږ راغستی دی ځکه دې ځای کې مونږ لیکلی آوټ سایډ او دلته هم لیکلی دی ان سایډ ټیک شو دا چې کوم کیریئر پروټین لګېدلی دی په دې ځای کې نو د دې کار څه دی دا زموږ سره 2 پوټاشیم را اخلي او دننه یې راوړي ټیک شو او د دننه نه 3 سوډیم را اخلي او بهر ته یې ولي اوس ګورئ دا خبره په ذهن کې یاد وساتئ چې کوم زموږ سره سوډیم دی که نه دا 10 ټایمز بهر سیوا دی د دننه په نسبت باندې سوډیم 10 ټایمز بهر سیوا دی د دې خبرې مطلب دا دی چې که دننه یو سوډیم دی نو بهر 10 دی که دننه 2 دی نو بهر 20 دی که دننه 3 دی نو بهر 30 دی نو 10 ټایمز چې کوم دی سوډیم سیوا دی دغه شانتي که موږ د پوټاشیم خبره وکړو د کې پلس نو دا ګورئ زموږ سره دننه 30 ټایمز سیوا دی په نسبت د بهر یعنی مطلب دا دی چې که بهر زموږ سره یو پوټاشیم دی نو دننه 10 وي که بهر 2 وي نو دننه 80 وي که بهر 3 وي نو دننه 10 کم 100 وي ټیک شو نو 30 ټایمز سیوا دي
خو بیا هم زمونږ سره چې کوم دی نو دا کیریر پروټین زمونږ سره 3 سوډیم دننه خو کم دي کنه او بهر 10 ټایمز سیوا دي خو بیا هم دا 3 سوډیم را اخلي د لوور کنسنټریشن نو هایر کنسنټریشن ته وړي نو ځکه دې ته موږ اکټیو ترانسپورت وایو او دغه شانتي زمونږ سره پوتاشیم خو بهر کم دي کنه او دننه 30 ټایمز سیوا دي خو بیا هم د بهر نه 2 پوتاشیم را اخلي او دننه راولي نو ځکه دې ته موږ سوایو چې دا مطلب زمونږ سره د لوور کنسنټریشن نه راخلي او هایر کنسنټریشن ته راوړي نو ځکه دې ته موږ اکټیو ترانسپورت وایو یا دې ته موږ اگینست د کنسنټریشن ګریډینټ موومنت وایو ټیک شو او دا چې کوم کیریر پروټین دی دې ته سوډیم پوتاشیم ایټیپیز پمپ وایي سوډیم پوتاشیم ایټیپیز پمپ سوډیم پوتاشیم ایټیپیز پمپ ورته ځکه وایي چې 3 سوډیم بهر ته وړي 2 پوتاشیم دننه راوړي نو سوډیم پوتاشیم او ایټیپیز ورته ځکه وایي چې موږ خو دا خبره کوو کنه چې دې کې به ایټیپی خرج کیږي نو الې به چې کوم دی زموږ سره دا سبستانسز د لو کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته وړي ټیک ده نو ځکه دې ته موږ سوډیم پوتاشیم ایټیپیز پمپ وایو ټیک شو ښه یاد ساتئ چې کله زمونږ سره نیوران داسې وي چې دا میسج نه وړي د یو ځای نه بل ځای ته مطلب په ریسټ حالت کې وي میسج پکې نه وي روان نو دې نیوران ته مونږ چې کوم دی نو ریسټینګ حالت وایو او دې ټایم کې چې کوم پوټنشل دی کوم مطلب چارج وغیره ډسټریبیوشن دی هغې کې مونږ څه وایو ریسټینګ ممبرین پوټنشل ریسټینګ ممبرین پوټنشل مطلب نیوران په ریسټ کې دی میسج نه وړي په دې حالت کې ټیک شو مور پازیټیو آوټساید په دې دوران کې به زمونږ سره چې کوم دی نو د نیوران نه بهر سایډ ته پازیټیو ډیر وي د دې نیوران چې کوم دا ممبرین دی نو بهر سایډ ته به پازیټیو څه وي ډیر به وي ټیک شو او دننه به څه وي نیگیټیو به وي دننه به نیگیټیو یعنی مطلب که تاسو دلته وګورئ نو بهر زمونږ سره به پازیټیو وي او دننه به څه وي نیگیټیو انساید ټیک شو او دې ته پولرایزډ سټیټ وایي پول څه ته وایي چې مطلب پازیټیو نیگیټیو پکې راشي نو دغه شانتي زمونږ سره بهر چې کوم دی پازیټیو ډیر دی او دننه چې کوم دی نیگیټیو دی په دې وجه باندې دې ته پولرایزډ سټیټ هم وایي ټیک شو او که مونږ یو اله ده وولټ میټر ورته وایي که مونږ هغه راواخلو او یو الکتروډ چې کوم دی نو بهر کیدو او بل الکتروډ یې دننه کیږدو نو دا به مونږ له چې کوم دی هغه نیډل به پکې تاو شي اغستن او مونږ ته به په 70 ملي وولټ باندې ودرېږي ټیک شو نو ماینس 70 ملي وولټ ورته ځکه وایي چې دننه پکې نیګیټیو سیوا دي دننه پکې نیګیټیو چارج سیوا دی اوس دا دننه پکې نیګیټیو چارج ولې سیوا دی ګورئ نیوران چې کوم دی کنه دا خو زمونږ سره یو سیل دی نو په دې کې دننه ډي ان اے موجود ده نو ډي ان اے نیګیټیولی چارج وي دغه شانتي چې کوم دی نو زمونږ سره پکې آر ان اے موجود وي نو آر ان اے چې کوم دی نو هغه هم نیګیټیولی چارج وي دغه شانتي چې کوم دی پکې کلورایډ آینز وي هغه هم نیګیټیو چارج وي دغه شانتي زمونږ سره چې کوم دی پکې زمونږ سره پروټینز موجود وي امینو ایسیډز وغیره هغه هم چې کوم دی نیګیټیولی چارج وي نو په دې وجه باندې پکې دننه نیګیټیو سیوا وي او بهر چې کوم دی پازیټیو سیوا وي ټیک شو وسو که تاسو خیال کړئ مونږ دا خبره وکړه چې سوډیم 10 ټایمز بهر سیوا دي او پوتاشیم چې کوم دی نو 30 ټایمز دننه سیوا دي نو په دې وجه باندې زمونږ سره چې کوم دی دلته څه لګېدلی وي یو چینل لګېدلی وي هغې ته وایي پوتاشیم لیکی چینل ټیک شو نو ځکه ورته پوتاشیم لیکی چینل وایي چې دننه خو زمونږ سره پوتاشیم سیوا دي که 30 ټایمز نو د دننه نه پوتاشیم بهر ته راوځي ټیک ده کنه ښکاره خبره ده یار چې کوم ځای کې یو څیز سیوا وي نو د هغه ځای نه وځي او په کوم ځای کې چې کم وي هغه طرف ته ځي په کوم ځای کې چې اوبه ډېرې تې راپرېږدوه په کوم ځای کې چې اوبه نشته هغه طرف ته بیږي بیا صحیح ده که نو ګورئ زموږ سره چې کوم دی پوتاشیم بهر ته راوځي نو که فرض که ګورئ دا چل وشو چې یاره مطلب زموږ سره دا چارج ډسټریبیوشن ګډ وډ شو د ماینس 70 ملي وولټ چې کوم چارج دی کوم وولټیج دی نو دا ګډ وډ شو نو ګورئ بیا زموږ سره په نیوران کې یا خو به میسج نه ځي بالکل او یا به بې ټیمه میسج ځي ٹھیک ده کنه نو مطلب ډسټربنس جوړیږي مسله جوړیږي خو چې کله زمونږ سره په دې حالت کې وي نو بیا نیوران میسج نه وړي نو داسې چل کیږي چې دلته زمونږ سره لیکیج کیږي د پوتاشیم ځکه دې ته پوتاشیم لیکیج اگر چې څه لږ ډېر پکې سوډیم هم دننه راځي خو هغه کم وي او پوتاشیم ډېر ځي نو په دې وجه باندې ورته پوتاشیم لیکی چینل وایي نو اوس ګوره زمونږ سره چې کله پوتاشیم بهر ته وځي نو دا خو مطلب زمونږ سره د دننه نه پازیټیو بهر ته ځي نو په دې وجه باندې به دا نورم چې کوم دی بهر پازیټیو سیوا کیږي او دننه به نیګیټیو سیوا کیږي نو په دې وجه باندې مسله جوړېدی شي نو د دې دپاره زمونږ سره د مینټین کولو دپاره سوډیم پوتاشیم ایټیپیز پمپ چې کوم دی نو دلته موجود وي سوډیم پوتاشیم ایټیپیز پمپ دلته په دې ممبرین کې موجود وي او هغه چې کوم دی نو زمونږ سره څه چل کوي 3 سوډیم بهر ته ولي 3 سوډیم بهر ته ولي او چې کوم دی نو 2 پوتاشیم دننه راوړي صحیح ده که نه نو په دې وجه باندې مسله نه جوړیږي هغه چې کوم پازیټیوټي او نیګیټیوټي ده نو هغه نه ډسټرب کوي په دې وجه باندې نیوران برابر وي میسج بې ټیمه نه ځي صحیح شو ښه
د دې چې کوم نور ډیټیل دی نو هغه په دې چینل باندې مونږ یو ویډیو کړی دا ایکشن پوټنشل باندې تقریبا 28 منټ ویډیو دا تاسو هغه وګورئ نو ډیره فائدہ به درکړي په هغه کې به تاسو ریسټرنګ ممبرین پوټنشل او ایکشن پوټنشل چې مطلب نرو امپلس یعنی میسج چې کوم دی زموږ سره په نیوران کې څنګه ځي ښه په ډیټیل باندې به زده کوي او به ګورئ ټیک شو ښه اوس ګورئ د دې ځای پورې خو مطلب مونږ چې کوم دی نو اکټیو ترانسپورټ ووایي او د هغې مثال مونږ ووایي چې یعنی مطلب سوډیم پوټاشیم ایټیپیز پمپ زمونږ سره سوډیم چې کوم دی نو بهر سیوا دي بیا یې بهر ولي او پوټاشیم دننه سیوا دي بیا یې دننه راوړي ټیک ده کنه نو دې عمل ته څه وایي اکټیو ترانسپورټ ځکه چې انرژي پکې خرج کوي او سیزونه د لو کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته وړي نو دا خو مطلب مثال او ولې داسې چل کوي ځکه چې ریسټرنګ ممبرین پوټنشل ګډوډ نشي ګنې بیا به نیوران بیټیمه میسج وړي او ستا باډي به بیټیمه ریاکشن شو کوي صحیح ده کنه نو په دې وجه باندې دا مینټین ساتل ضروری دي نو سوډیم پوټاشیم ایټیپیز پمپ چې کوم دی دا ذمہواري اخیستي او هغه چې کوم دی نو دا مینټین ساتي صحیح ده اوس د اکټیو ترانسپورټ ټایپس دی ګورئ قسمونه دي ښه یو چې کوم دی زموږ سره پرایمري اکټیو ترانسپورټ دی هغه چې کوم زموږ سره سوډیم پوټاشیم ایټیپیز پمپ دی دغه مثال دی بس دا ډایرکټ انرژي خرج کوي او سیزونه د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته وړي په دې وجه باندې دې ته مونږ پرایمري اکټیو ترانسپورټ وایو خو یو بل قسم دی چې هغې ته سیکنډري اکټیو ترانسپورټ وایي سیکنډري اکټیو ترانسپورټ کې انرژي خرج کیږي خو ډایرکټ یې هغه سیز نه خرج کوي بلکې په بل ځای کې چې کومه انرژي خرج شوي د هغې نه فایده اخلي او خپل کار پې کوي نو دې ته بیا سیکنډري اکټیو ترانسپورټ وایي دا چې کوم دی په ډیټیل باندې مونږ په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن کې کړی دی تقریبا 21 منټ ویډیو ده په هغې کې به تاسو ډېر په ډیټیل باندې زده کوئ خو په دې ځای کې مونږ لږ ډېر ډسکس کوو چې یعنې مطلب مونږ کوم خوراک وکړو دا خوراک زموږ سمال انټسټاین ته لاړ شي نو چې کوم سمال انټسټاین دی زموږ وړه کلمه ده نو هغه دا دلته مونږ شو کړی دی په هغې کې چې کومه مطلب کوم سیلز لګېدلي دي هغې ته مونږ انټیروسایډس وایو نو هغه مونږ په دې ځای کې شو کړي دي او د هغې سره په خوا کې چې کومه وینه روانه وي یعنې مطلب کوم بلډ وي پکې نو هغه چې کوم دی نو مونږ دلته شو کړی دی ټیک شو دا چې کوم دی بلډ دی اوس داسې چل وشي چې کوم زموږ سره مطلب په سمال انټسټاین کې خو ګلوکوز موجود دی کنه صحیح ده کنه خو دا ګلوکوز چې کوم دی نو ډایرکټ بلډ ته دی خوا نشي راتللی د دې دپاره یو داسې پروسس دی چې کوم دا انټیروسایډس دي نو د دې چې کوم د وینې طرف ته کوم دیوال دی د دې سیل نو هغې ته بیزولیټرل ممبرین وایي بیزولیټرل ممبرین ورته وایي ټیک شو او چې کوم مطلب انټسټاین طرف ته دی کلمې طرف ته کوم دیوال دی نو هغې ته څه وایي هغې ته اپیکل ممبرین وایي ټیک شو نو په دې بیزولیټرل ممبرین کې زموږ سره سوډیم پوټاشیم ایټیپیز پمپ لګېدلی وي دا چې کوم دی نو 3 سوډیم راخلي بهر ته ولي او 2 پوټاشیم دننه راولي نو ډایرکټ انرژي خرج کوي پرایمري اکټیو ترانسپورټ کوي او 3 سوډیم بهر ته ولي او 2 پوټاشیم دننه راوړي نو په دې وجه باندې په دې سیل کې د سوډیم کمی راځي په دې انټیروسایډس کې د سوډیم کمی راځي ټیک شو بیا څه چل وشي دلته زموږ سره چې کوم سمال انټسټاین دی په دې کې چې کوم سوډیم دی نو دا سوډیم زموږ سره according to concentration gradient ځي یعنی مطلب د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي په دې سیل کې خو سوډیم کم شوی دی کنه نو په دې وجه باندې سوډیم د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي خو دا چې په کم سیز باندې ځي په کم کیریئر باندې ځي نو هغه زموږ سره چې کم ټرانسپورټر دی کم کیریئر دی نو هغه یوازې کار نه کوي تر څو پورې چې د دغې کیریئر سره ګلوکوز هم اټیچ شي یعنی مطلب سوډیم هم ورسره اټیچ شي او ګلوکوز هم ورسره اټیچ شي نو بیا دواړه په یو ځای باندې دننه وړي یوازې یو څیزه نه وړي نو دې ته موږ چې کوم دی سوډیم ګلوکوز لینک ټرانسپورټر وایو SGLT ورته وایو ټیک شو نو زموږ سره چې کوم په دې سیل کې په دې سمال انټسټاین کې په دې کې ګلوکوز کم هم وي خو بیا هم چې کوم دی نو سیل ته دا ځي ځکه ځي چې یعنی مطلب زموږ سره سوډیم خو دننه ځي که نه نو سوډیم یې د ځان سره ګلوکوز دننه یوسي نو اوس دا ګلوکوز د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته لاړل یعنی مطلب اګینسټ د کنسنټریشن ګریډینټ لاړل یاد ساتئ سوډیم چې د دې ځای نه دې ځای ته ځي دا according to concentration gradient ځي دا پیسیو ترانسپورټ دی خو چې کوم زموږ سره ګلوکوز ځي نو دا د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته ځي نو مطلب دا زموږ سره اکټیو ترانسپورټ دی نو انرژي خو دلته خرج نه شوه ډایرکټ خو یاد ساتئ په دې ځای کې چې کوم سوډیم پوټاشیم ایټیپیز پمپ کومه انرژي خرج کوي او د سوډیم کمی راولي نو د هغې نه زموږ سره دا ګلوکوز فایده واخلي او دا ورسره هم دې خوا راشي ځکه چې دلته کم کیریئر لګېدلی دی کم ټرانسپورټر لګېدلی دی نو هغه سوډیم یوازې نه وړي نو سوډیم خو ځي دننه خو چې تر څو پورې ورسره ګلوکوز نه وي اټیچ شوی نو نه ځي نو چې ګلوکوز ورسره اټیچ شي نو سوډیم دننه راشي او د ځان سره ګلوکوز هم راوړي نو بیا په انټیروسایډس کې چې کوم زموږ سره ګلوکوز وي نو دا بیا زموږ سره د GLUT2 ټرانسپورټر په ذریعه باندې د انټیروسایډس نه بلډ ته وځي او بلډ چې کوم دی نو زموږ په ټول جسم کې خور شوی وي نو یعنې مطلب ګلوکوز زموږ جسم ته ورسي بیا ټیک ده